قاتل خدای پویا قاتل قاتل زبر دی بہم بدینا زما مو بد تحریری کی سفارش دیر سفارش راغستی قاتلا ته د خپل رور خلاف شوی مور قران مجیدونه سورۃ یاسین راوایا خیری وته قاتل رورم بے وفا شوی دے د جنو کو شو کی شوی دے نه سبا کی دا مونږه کسته غر چې دا ما خپل له کور کسته ستا د سکسته قاتل په 17 لول کې ما سره قاتل قاتل زمو د 17 لول کې زما سره د یارانی باسه زمونږه د لیول سره کار نشته زمونږه هسی مرګره دی سید مونږه کپنے مالک میرنگ کو ماشاء اللہ ویڈیو گانا جوڑو آگا رنگ کو بختی رحمان لزو راشا ایم سعید رحمان بختی رحمان ته وجه د ځنې مچ پتاي کینی دا لکه د قاتل په شان دی هغه قاتل نو وای دا وګوره وطن وطن زما یو اورور خلاف شو قاتل ستاسو نه مزرک شه کی نه دا کوم سپارین راځي سر وطن او چکونه قبل کوم مړه قاتل ما سره غب شپ تخپل خپل کسته دا موږ گفتر کې نه والله جزال لما غير خوكي هذه هو چکونا دي اتاحو دا كتاتو غي اغا ببت كي هذا هو چکونا كي با اڈو كي اڈو كي اڈو كي اڈو كي نا هو چخز اخي انا هو چخز اخي دردونو بشي دا خبر دي سيو كو آو كان اخز هم غطا مزا كي يو خاون هم دا كدا سي لك داك مرگرو دا بلتي اپتس كي دا سي مزا كي لك اس فريد چي دا غط سي لك سي درميانا دي بس قاتل هم خذي قاتل لك بڑو كي دي تا وانت کمزور ہے کمزور ہے قاتل چاکلیٹ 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 زو کہ کوکو زل امرون میں بن کو شبیتا کو ورتا ورتا ڈیزائن والا را والا ڈیزائن